یو ورځ مې زړه لراغه دا سودا هسې نه چې درنه یار شي بې وفا دې سودا سودا کې لاړمه جانان لا ما وی یار زه کوم یو التجا یار مسکې شو راته وایي په سرو شونډو یار مسکې شو راته وایي په سرو شونډو وایه څنګه نن راپېښ شوې وارخطا ما وی یاره یم صادق په زړګي سپین یم ما ویل یار یم صادق په زړګي سپین یم درته وایم یم په تا باندې شیدا نو بیا مسکې شو راته وایي اے عالمه بیا مسکې شو راته وایي اے عالمه زه پاګله نه دی یار نه دی آشنا نو زه سالار یې کړم خپه پسته غسپورو زه سالار یې کړم خپه پسته غسپورو زه که ښکاري راته ټول جهان خپه السلام علیکم مینوالو ستاسو ادبی ملګری سید سالار یم په دغه تمه په دغه هیله چې ټول بره وجوړیې او د صحت په جامه بای قدرمنو سالار ټی وی همیشه لپاره دا هڅه کړې ده چې تاسو د وړاندې داسې نوي نوي شاعران هغه شاعران کوم چې د معیار لیک کوي هغه شاعران کوم چې ډېر زیات خواري کوي د پښتو لپاره ډېرې هلې ځلې کوي خو هغوی چا پیژندلی نه دي هغوی سره د میډیا او د سوشل میډیا سپورټ نشته نو په دغه لړ کې نن داسې یو ملګري سره زمونږ یو ناستې را جوړ شوی دی حشمت هنګوال زمونږ د سالار ټی وی نن میلمه دی تاسو ته حشمت صاحب په سالار ټی وی کې ډېره زیاته مینه او هرکلی وی ډېره ډېره مننه سالار صاحب ستاسو مې یو جهان مننه چې تاسو خپل پروګرام مونږ قابل وګڼلو او مونږ موقع راکا او زه ډېر زیات مشکور یم او ما هم په ژوند کې اول ځل دی چې تاسو سره پروګرام کوم چرته په میډیا باندې راغلی نه یم ملګرو ته د یادی چې حشمت هنګوال په هغه شاعرانو کې د دوی نامه راځي کم چې د پښتو لپاره د پښتو فلمونو لپاره د پښتو د موسیقۍ لپاره د دې ډېر زیات خدمات دي ډېر ښکلې ښکلې سندرې لیکلې دي د پښتو لپاره یقینا چې تاسو به د دې دا نوم ډېر اورېدلی خو حشمت هنګوال چا اوسه پورې په سکرین نه و لیدلې نو د سالار ټی وی په شیشه باندې نن حشمت هنګوال نن زموږ سره میلمه دی حشمت هنګوال صاحب د ټولو ناول خو زموږ د مینوالو سره داسې لنډه شان پیژنګلو کې ډېره ډېره مننه سالار صاحب حشمت مې نوم ده هنګوال تحالوس ته د هنګوی لکې ما خو پاتې کېږم پېښور کې تقریبا شل کاله به کېږي داسې چې موږ دلته راغلي یو دلته پاتې کېږو دلته ژوند کوو او بس لیک سره مې شوق دی تکړه دونه نه خو شاعري سره مې ډېر زیات شوق دی اورو تاسو پروګرام ګورو ډېرې خوښوو حشمت هنګوال صاحب د کومې راسې د پښتو شاعرۍ سره ستاسو لګاو دی د پښتو د شاعري د کوم وخت نه کوئ د شاعري خو تقریبا زه 2008 نه کوم 2008 نه هغه ټایم کې خو داسې هغه نه و کیسټو دور و مونږ به کیسټې ریکارډ کولې ساده میوزیک و دا دم نه و که نه اوس چې کم دی ساده هغه پخوانی میوزیک و هغه ټایم نه زما شاعري سره شوق دی کار کوو پښتو دپاره هنګوال صاحب کمو کمو سندرغاړو ستاسو دپاره سندرې زمزمه کړې دي یاره زه خو وایم چې داسې سندرغاړی یا داسې سندرغاړی به نه وي چې هغه زما یا غزل یا سندره ویلې نه وي صحیح مینور ته دا هم زیاته که چې خیر دی داسې سرسری غونې کې ووایي چې کمې سندرې او کمو کمو سندرغاړو تاسو دپاره دا ویلې سالار صاحب داسې خو وله ماتم نه یادیږي چې دنیا ویلی دي ټول ویلی دي خو مشهور رحیم شاه دی او مستر صاحب ویلی دي شاکر زیب ویلی دي نازیه اقبال ویلی دي ګلپاڼی ویلی دي او وصال خیل ویلی دي یار زه وایم چې داسې به څوک نه وي ګل رخسار ویلی دي چې هغه پاتې وي زمونږ کلام یې نه ریکارډ کړی خو زیاتر زما شاعري چې کومه ده فلم ولا ډیر ریکارډ کوي او غزل م ریکارډ کوم خو لکه زیاته شاعري سندري زما ډیر زیات ریکارډ شوی دي او رحیم شاه اوس یو غانه ډیر مشهور شوی و چې تور جینې ټوله مینه مینه ډیر خلکو زیاته خوښه کړي و خو زمان چې داسې به څوک نه پاتې چې نه وي صحیح حشمت صاحب څه محسوس وی کله چې ستاسو شعر ته د موسیقۍ جامه واغوستل شوه هغه وخت کې م څه احساسات و یاره زه خو ډیر زیات خوشحاله یم خو زه به دا یو خبره نه هیروم چې زمونږ ډیر ښه موسیقاران دي پښتو کې
خو شاکر زیب نو شهری تاسو بنو مریدلی وی او ډیر لو موسیقار دی او ډیر ښه شاعر هم دی خلکوال دی هغه ما سره ډیر مرسته کړی دا او هغه نظم ما ډیر څه زده کړیم دی او فرست ټایم تقریبا 2009-10 خبره ده چې هغه زما کلمونه ریکارډ کړی دي نو بس هغه نه پس بیا سلسله شروع شوې ده تر نن ورځې پورې چلی صحیح حشمت هنگوال صاحب خبرې خو خوند کوي خو خبرو سره سره د مینهوالو ته داسې کم کلام کم لیکلي نو هغه هم سره شریک کړي د یو غزل نه مخکې څو شعرونه وایم چې څوک چې زما له زړه نه تا وباسي څوک چې زما له زړه نه تا وباسي لکه په ژوند چې رانه سا وباسي او د ستا یوه نیمه خبره داسې د ستا یوه نیمه خبره داسې زما له سترګو نه جاړه وباسي بل غزل ولې دوه شعرونه دي چې د ژوندون ټولې خوشحالۍ هر یو ارمان مې بیلو د ژوندون ټولې خوشحالۍ هر یو ارمان مې بیلو د محبت بازی مې وبایله جانان مې بیلو ما ته اکثر منځکې یاده شي اکثر غلط شم ما ته اکثر په منځ کې یاد شي اکثر غلط شم ځان سره وایم ولا جوړې ایمان مې بیل غزل دی چې هغه زما د اندازې نه بهر نشي وتی هغه زما د اندازې نه بهر نشي وتی سرتوره سر د دروازې نه بهر نشي وتی او رقیبه ته که هسې وایې نو بس په وایې رقیبه ته که هسې وایې نو بس په وایې هغه د مینې د دایرې نه بهر نشي وتی او د محبت په کیدخانه کې داسې ول په ول ده د محبت په کیدخانه کې داسې ول په ول ده لکه توتی چې د پنجرې نه بهر نشي وتی د محبت په کیدخانه کې داسې ول په ول ده لکه توتی چې د پنجرې نه بهر نشي وتی ګلما خال به د دې خپل زړه در خودلای و خو ګلما خال به د دې خپل زړه در خودلای و خو افسوس چې زړه مې د سینې نه بهر نشي وته او التا مولا یا و په خد منبر خکته نګدی التا مولا یا و په خد منبر خکته نګدی دلته ساکی د مې کادینه بهر نشي وته او نور د مینې می توبه ده ما قسم کړی دی نور د مینې می توبه ده ما قسم کړی دی انګوال خپل پیسالې نه بهر نشي وتی په کلامونو کې همداسې زیات تر ملګرو چې کوم کلام وي هغې کې داسې زیاتره مشهور کلامونه زموږ د مینهوالو ته همداسې سرسري غونې کې ذکر وکړو ما وختي مو مشهور خو زیاتره زما چې کوم کلامونه دي ما تاسو ته خبره وکړه چې سندرې دي او زیاتر لکه د فلم کې راغلي دي د باران په هغه باندې حواله باندې زما ډېرې زیاتې مشهورې سندرې دي او ریمشا ډېرې زیاتې سندرې ما ولا ویلې دي تقریبا ډېرې ویلې دي او اوس مې هغه د دې اختر کې زما یو فلم روغ ما مکمل ګانې لیکلي بل فلم هم ته نیم نیم ګانې لیکلي هغه کې یوه ګانه ډېره مشهوره شوې وه اله وش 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 هغه ډېره مشهوره شوې وه اله وش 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 او ګانه یار ستاسو د لاسه خو داسې به ووایي چې ټیک ټاک جوړ بس بس غا ټیک ټاک نن سبا بالکل شاپروک تیګو لخسار آواز او حسن دینه د تباهی ده ساجیبه د ستازوانی ده چې مات چې تا ته در نږدې شم زلزله را باندې راشي چاپه را باندې راشي جینې ستا د لیونتو نو هغه ګانه ډېره دا لوش وش په خورا نه غه ګانه دا دا پکې منځ کې راځي اله وش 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 اله زار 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 پټ پټ راته مخاند زړګې مې دوه نیمه ده په تا پسې سروی ده کنه دا هغه زبان کې دی نو دا ډېر خلکو خوښ کړي ده دا ستاسو هنګواله ژبه ده دا اصل کې به زمونږ ژبه ده بس کوډ نه هغه اړه چې واوړي بس بیا دا ټوله دا جبه استعمالیږي وش چې کوم دي دا اصل کې کوټواله جبه دا وش لکه موږ چې چاته وایو کنه قربان زار دي شم داسې نو هغه ته اله وش وایي دا ډېره مشهوره ده صحیح ده هنګوال صاحب زمونږ یو ملګری دی هغوی هم ډېر زیات غوښتنه کړې وه چې هنګوال صاحب له لاړ شي هغوی سره یو مرکه را جوړه کړي الحمد الله زمونږ د اسلام آباد پېښور موړ کې اوسېږي هغوی بار بار په کمنټس کې وي چې را هنګوال صاحب له لاړ شي نو هغوی ته به څه ډالۍ کوله هغو ته به زه څو شعرونه ډالۍ کړم او یو به ورته ورکوټه باندې غزل غه کړمه چې نه مې شراب نه مې خانې پېژندې نمی شراب
نه پیمانی پیجندی نه میساکی نه میخانی پیجندی او دا خو الپت په ګډو وړو سر کړم کنی والله کمی نشی پیجندی او د سوی لوی زړه را وښودلې ما څه د یار کلي کوسې پیجندی دا د هغو دپاره ډالۍ وي. انګوال صاحب، تاسو خو بذات خود هم مسافر یې که نه؟ نو ظاهره ده چې د مسافرۍ باره کې به ستاسو مطلب پوره پوره علم وي تاسو ته په مسافرۍ کې څومره ستونزې وي تاسو ته. نو د سالار ټي وي د اکثر ملګرو چې کوم زموږ د مسافر ملګري دي د دوی د زړه دپاره زه ګرځم میلمنو شاعرانو پسې، نو داسې کوم کلام مو لیکلی دی، نو داسې کوم کلام وي چې هغه مسافرو ته ډالۍ کړي؟ ډېره ډېره مننه. زما خو ډېرې سندرې مسافرو دپاره لیکلي دي، ډېرې زیاتې لیکلي دي، ډېرې ریکارډ شوي هم دي، خو زه به ورته خیر دی یو په خپلې طبعې څو شعرونه یو غزل ډالۍ کړمه چې روب د مینې په زړونو باندې پروت وي. روب د مینې په زړونو باندې پروت وي، هر مین په امیدونو باندې پروت وي. او د حالاتو ډېر د حالاتو عجیبه غونته اثر وي، د حالاتو عجیبه غونته اثر وي، تر یو وخته په ذهنونو باندې پروت وي. او ځینې کار وي چې په بیړه سره وشي، ځینې کار وي په کلونو باندې پروت وي. ځینې کار وي چې په بیړه سره وشي، ځینې کار وي چې په کلونو باندې پروت وي. غزل ته څو شعرونه دي چې ناس سر په زنګون یم ناقرار یمه ښه نه یمه، ناس سر په زنګون یم ناقرار یمه ښه نه یمه، رامېشه پوښتنې ته بیمار یمه ښه نه یمه. ډېر ښه. او نور په ما کې څه دي که مې وګورې سا سا یمه، نور په ما کې څه دي که مې وګورې سا سا یمه، یو ځل د لیدو په انتظار یمه ښه نه یمه. او روغ به نشم زه داسې فریاد مې دن نه زړه کوي، زه لکه خوړلی تور خامار یمه ښه نه یمه. دا بیا ووایه. روغ به نشم زه داسې فریاد مې دن نه زړه کوي، زه لکه خوړلی تور خامار یمه ښه نه یمه. او وګرځېدم ډېر خو ګرانې کرس پې ځوان چارانه کړو، وګرځېدم ډېر خو ګرانې کرس پې ځوان چارانه کړو، زه راغلی ستړی له بازار یمه ښه نه یمه. ډېر ښه. او ستا وینا په سر سترګو بنګړي به م درله راوړم خو، ستا وینا په سر سترګو بنګړي به م درله راوړم خو، اوس رانه لا مه غواړه ډېر خوار یمه ښه نه یمه. مره کوه بس دې نور غمونه دې زغمی نه شم، هسې م سوځېدلی په انګار یمه ښه نه یمه. ډېر ښه. او ستا د ستم زور راته پرې کړي د امید رسۍ، ستا د ستم زور راته پرې کړي د امید رسۍ، لاس راکه غورځېږم په یو تار یمه ښه نه یمه. او اخیر هغه ده چې بندي په کلا خوم زه حشمت هنګوال کله چې، بندي په کلا خوم زه حشمت هنګوال کله چې، ستا د زل پوټاله را گزار یمه ښه نه یمه. ډېر ښه. هنګوال صاحب، اکثر موږ د پښتو فلمونه چې کوم ګورو نو دی کې د چرسو د سیګریټو د شرابو د ساکي د میخانې دا قسمه شعرونه او دا قسمه شاعري زموږ مخې ته راځي، نو تاسو هم به حیثیت د یو شاعر کله چې تاسو شعر لیکئ نو تاسو نه آیا دا چې کوم د فلم ډایرکټران وي یا د لیکوالان وي یا کوم چې دا انویسټمنټ کوي دا خرچه څوک چې فلم جوړوي، نو آیا تاسو نه دې ډیمانډ کوي او که نه تاسو په خپله خوښه دا شعرونه لیکي؟ ډېره مننه. او دا سوال ښه وشو چې تاسو دا سوال وکړو چې خلکو ته م پته ولګي. د فلم میوزیک چې موږ کله جوړوو موږ ته مخې ته کهاني کېږي، هغه مطابق باندې زموږ هغه کې زموږ خپله مرضي ډېره کمه وي، هغو په ډیمانډ باندې موږ شعر لیکو. او دا مانه ډېر خلک دا تپوس کوي که نه چې زه د مجرې چرس او شراب دا شي لیکم که نه، نو خلکو نظر کې به دامې چې دا چرته یا نشه کوي یا به څه کوي. نو په خپل ځان یې چې ما څوک هم پېژني مل نږدې ملګري خپل پردی، نو ما په ژوند کې نشه لیدلې هم نه ده. خو خلک مې په دی ډېر پېژني لکه ډېر زیات. او دا د فلم له ډیمانډ وي، اصل کې دغو خلکو ګانه راوالي واوري او بس ووایي چې یا ښه ده یا ښه نه ده. خو دغه شی چې کوم دی دا زه په ډیمانډ باندې لیکم او زه په خپل ځاني ما دون هغه پکې نشته. خو موږ ته ووایي چې په شرابو ګانه ولیکه، الریډي خو زه شرابو غیبت کولی هم نشم چې ولې هلته خو چې کوم ویلن وي هغه خو
شراب سکی نو چې شراب صفت کوي څه به لیکي ولري یا به غیبت کوي یا به صفت کوي همداسې چرس دي نو چې غیبت یې وکړو هغه بیا ګانه نه شو فلم له خو نه خوښوي که نه نو بس دې د وجې نه په ډیمانډ لیکم په خپله مې پکې څه دلچسپي نشته صحیح وال صاحب الله دې وکړي چې ستاسو دا کم قلم دی دا د پښتو ادب طرف ته ډېر مایل شي او دغه د چرسو دغه د بنګو دغه د شرابو دغه کیسو نه راتیر شي او ادبي لحاظ سره تاسو یو ښه لیکوال جوړ شي زه غواړم او د الله پاک نه سوال کوم چې ستاسو دا قلم زموږ د ولس لپاره د خوار ولس کوم چې په ډېر ستونزو کې دې وخت کې راګیر دی دوی د لکه شاعر خو تاسو ته ښه پته ده چې خلک وایي چې یاره دا د معاشرې یو سترګه ده ٹھیک ده نو الله پاک دې وکړي چې ستاسو قلم دغه خوار ولس لپاره یو ښه لار جوړه شي هغوی ته یو لارښود شي نور زموږ داسې ملګرو دپاره هم کسې لیکلي نو هغه هم راته ډالۍ یو غزل در سره کومه چې شعر کومه چې په اننګو چې شنه خالونه کېدي لکه ښکاري ښکار ته دمونه کېدي په اننګو چې شنه خالونه کېدي لکه ښکاري ښکار ته دمونه کېدي مکړه د ښکلو اشنایي مه کوه د زړه په سر به دې داغونه کېدي او بیا مې د مینې ولولې تازه شي بیا مې د مینې ولولې تازه شي یار چې په زلفو کې ګلونه کېدي او د عاشقانو مثال وي د پتنګ د عاشقانو مثال وي د پتنګ په خپله ځان ته سره ورونه کېدي او ای هنګواله بس که هیر غمونه ای هنګواله بس که هیر غمونه ساکی ته غږ که چې جامونه کېدي بس ستاسو هغه خبرې جواب پکې ده صحیح هنګوال صاحب تاسو چې کوم د فلمی دنیا ده کوم فلم دپاره تاسو لیکل کوئ نو د دې په خدماتو کې تاسو ته ایوارډونه هم میلاو شوي دي که نه او جی بالکل ماته میلاو شوي دي 2016 بیسټ ایوارډ ماته میلاو شوی ستارم ماته میلاو شوی دی خو اکثر زه ملک نه بهر وم نو ډیر داسې پروګرامونه کېږي چې هغه کې زه شریک نه شم د ایوارډ چې زمونږ کمه شوي زه ډیر بار وم او لږ پاکستان کې وم نور زه بهر وم هنګوال صاحب د پروګرام په دې اخیری برخه کې به زموږ د مینهوالو ته څه پیغام ورکول غواړئ ډیره ډیره مننه او زه به بس اخیری کې دا یو پیغام ورکړم چې نفرتونه مه کوئ او مینه خوروئ مونږ که ډیر سم لیکو که نه مونږ کوشش دا وي چې یاره پښتانه یو شي اتفاق مې شي او مینه محبت وي نو دوه ورځې ژوند دی چې ښې کې تیر شي ما یو په دې نسبت باندې یو سندره هم لیکلې وه پښتنو ویښ شئ او رابیدار شئ نور د جنګونو نه کلار شئ راځئ یو موټی شئ همدغه ورورولي په کار ده پښتونولي په کار دی نو زما دا پیغام د ټولو ته به کې یو زه وایمه چې یو بل ته خپې مه وښئ او یو بل قدر کوي او انسان چې بل قدر کوي داسې ووایه چې ما خپل قدر وکړو ځان قدر مې وکړو بل سړي ته څوک هم څه نه شي زور نه شي رسوی هغه خپل نیت خرابول خپل ځان خرابول دي نو مینه محبت پکار دی نفرت بالکل نه دی پکار دا زما ټولو پښتنو ته څونه چې زما ګوري په سکرین باندې ټولو ته دغه پیغام دی ملګرو دا زموږ نننۍ خپرونه تر د بلې مرکې په الله باندې سپارم سعید سالار لور کې اجازت نلوی اللہ پامان.